السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو مینوالو، زه بیا تاسو ټولو ته زه خپل په چینل کې ښه راغلاست وایم. شفیع الله نن ولې داسې پریشانه یې؟ یاره هم سکولونه بندې، هم مدرسې بندې دي. زه بالکل پر کور باندې فارغه ناست یم. څه شي وکړم؟ سبقان څه شي زده کړم؟ زه الله تعالی به خیر کړي. او د دې دپاره به زه اوس داسې درې شیان تا ته در وښوم، هم یې ټوله چینل والا ته ور وښوم. داسې درې ویبسایټ شته چې پر هغه باندې تاسو ورسئ، آنلاین فری کورسز هم کولی سئ. او چې کورس مو وکئ فری بالکل مفت، چې کورسز مو وکئ خپل سند سرټیفیکیشن هم درکوي. او دا داسې سندونه نه دي چې خالي یو ځای کار کوي، یا په پاکستان یا په افغانستان یا په یو ځای کې. دا ټول ملکو کې کار کوي. اول چې دا آنلاین کورسز دي چې خپل هلته خالي یو ایمیل ایډرس درڅه غواړي ویت پاسورډ، بس انشاءالله خپل کورسونه فری وکئ. نو ګرانو مینوالو، پر اول نمبر چې کوم ویبسایټ تاسو درشوم، تاسو په ټلیفون کې هم د دې څه زده کړه کولی سئ، په کمپیوټر کې هم کولی سئ. نو تاسو ویډیو خامخا در پای وګورئ، په دې کې به تاسو ته ډېر ښه نوي نوي شیان باندې تاسو خبر سئ. اوله وار چې دی WHO، دا د دنیا ورلډ هیلث ارګنایزیشن یو دغه دی پروګرام دی. نو دلته تاسو ته فری کورسز درکوي. تاسو لیدلی سئ WHO کورسز، دا چې مروالي ډایرکټ اول د دې ویبسایټ درته راځي، کورسز WHO. تاسو یې لیدلی سئ. نو زه پر دې باندې کلیک کوم. دلته دا ډاکټر حضرات چې کوم یو په میډیکل فیلډ کې لږ شناسایي لري، لږ شناخت لري، هغه د دې څخه ډېره زده کړه، د دې څخه ډېره فایده اخیستلی سي. او دلته بیخي رقم کورسز دي چې تاسو په هغه کې انرولمنټ خپل اکاونټ جوړولی سئ، او د ټلیفون د لارې څخه هم زده کړه کولی سئ، او د کمپیوټر د لارې څخه هم زده کړه کولی سئ. نو دی دا لوډینګ کیږي. دا دی ما خپل د دې کورسز کړي دي، د دې سرټیفیکیشن باقاعده راسره پراته دي چې هر څوک غواړي چې د ایویډنس په تور، د ثبوت په تور ورښکاره کړم، نو هم ورښکاره کولی سم. نو اول دا دی ایمرجنسي ریسپایریټري وایرسز انکلوډینګ کوویډ-19. د وایرس دا کوویډ-19 چې دی د کورونا وایرس، د دې کورسز هم دی ورکوي. او دا تاسو کولی سئ انرول می فور دیس کورس، دا چې مو انرول کوي، انرول می فور دیس، دا سیلف بیس دی. دلته به تاسو کولی سئ چې خپل ایمیل ورکړئ، ایمیل څه دغه ورکوي پاسورډ یا کریټ نیو اکاونټ، او خپل کورسز دغه کوي د مخ ته بوز. پر دویم نمبر که تاسو انګلیش ټایپینګ ډېر کمزوري وي، هغه تاسو غواړئ چې زیات یې کوي، فری ټایپینګ دی، او تاسو ته سرټیفیکیشن هم درکوي، فری ټایپینګ کورس دی. نو تاسو ورته وایئ چې ټایپینګ.com تاسو داسې هم ورویلی سئ، جلا یې هم ورویلی سئ. ټایپینګ.com ته چې رالاست، تاسو دلته خپل د ټایپینګ سپیډ زیاتولی سئ، خپل ټایپینګ کورس باقاعده ډېر په زړه پورې انداز کولی سئ. که تاسو اول بیسیک سټیجز یې، که اول وار یې ستاسو ده، تاسو یې فور سټوډنټس دلته اکاونټ جوړولی سئ. یا که تاسو ټایپینګ زده یې، نو مازې غواړئ چې تاسو خپل ټایپینګ سپیډ ډېر زیات کړئ، نو هغه تاسو د ټیچر، فلحال زه فور سټوډنټس کوم. نو دلته به تاسو فور سټوډنټس کوئ چې دی نه کې لوډینګ کوي، د لوډینګ بعد دی راځي. نو تاسو دلته لیدلی سئ چې ساین اپ فری. دلته به تاسو کولی سئ بګنر سټیجز دي، بالکل زما دا فری دی. نو دلته سټارټ لیدئ، اوس فلحال د اکاونټ که تاسو جوړ کړئ، هم چې اکاونټ مو جوړ کړی نه یې، هم تاسو دلته دا ویبسایټ کې اکسس ملاویدلی سئ، په دا ویبسایټ کې خپل زده کړه کولی سئ. نو او که تاسو ویبسایټ اکاونټ جوړ کړئ، نو ډېر به شي. ولې چې اکاونټ جوړ کړئ، دی به ستاسو هغه سټیپ په یادوي چې بیا هر وخت تاسو ته راسي، خپل اکاونټ مو په یاد وي، ایمیل ورووئ، لاندې پاسورډ ورووئ، کار به مو داسې بالکل په اسانه طریقه سره وسي. نو داسې هم دا تاسو ته سرټیفیکیټس درکوي، دا ویبسایټ والا هم درکوي. نو دا سو زموږ دا دویم. نو راسئ د دریمه خواته ځو. نو دا یو موږ دریم ته رالو. په دریم کې غواړم چې تاسو ته در وښوم یو داسې خوندور شی، تاسو یې خامخا در اخري وګورئ. دا خاص تاسو دپاره ډیزاین شوی دی. په دریم کې زه غواړم چې در وښوم چې په سلهاوو کورسونه دلته کېږي، سرټیفیکیشن سره بالکل مفت سندونه درکوي، ډیپلومه خامخا درکوي. نو دې دپاره به تاسو ګوګل ته راځئ او ګوګل کې به ورته وایاست elison.com. دلته په سلهاوو کورسونه که مارکیټینګ یې، که ډیجیټل مارکیټینګ یې، که هارډویر غواړي، که هر شی غواړي، دې دپاره موږ elison
elison.com ورته ووایو چې دا elison.com ورته ولیکئ سرچ مو کوئ د سرچولو وروسته دلته تاسو کولی شئ چې بالخصوص د کورونا وایرس ایمرجنسي دپاره یو څه جوړ کړي دي دا کورسونه دلته دي ټیکنالوژي لینګویج ساینس هیلث هیومینټیز بزنس او لاندې یې تاسو ته لیکلي دي چې میث مارکیټینګ لایف سټایل چې ستاسو کم شی خوښ وي کم کورس خوښ وي هغه تاسو کولی شئ دا خالي کټګري ده په دې کې نور هم راوځي اوس ټیکنالوژي ته رالم ټیکنالوژي انفارمیشن ټیکنالوژي کورس دی دلته زه هارډویر کورس کوم دلته لاندې والا ډیپلوما ان کمپیوټر نیټورکینګ ریوایز دغه یوه کورس کوم مطلب هلته ما سټارټ ناو دا دی وروالی سټارټ ناو وروسته دلته زه لارم ډیپلوما ان کمپیوټر نیټورکینګ ته وګوره لاندې دی لیکي دی تاسو دا وخت ستاسو د شپږ سوه ونیسي تر 10 ګنټې پورې اخلي نو زه راځم هلته سټارټ کورس ورته وایم سټارټ کورس تاسو ته وګورئ دلته تاسو ته دونه آپشنز درکړي دي تاسو اکاونټ د فیسبوک د لارې د ګوګل د لارې څه د مایکروسافټ اکاونټ د لارې څه د لینکډین د یا د یاهو څه چې ستاسو څه شي خوښه وي د هغه لارې څه تاسو اکاونټ دلته ساین ان کولی شئ اول به ساین اپ مطلب زه نوی اکاونټ جوړوم بیا به ساین ان کوي نو دا هیله لرم د ټولو څه چې دا ویډیو تاسو ته ډیر خوند درکړی وي او نو تاسو دا ویبسایټو ته ولاړ شئ هلته اکاونټ جوړ کړئ او خپل ایجوکیشنل فیلډ چې دی یا د زده کړې کم مرحله چې ده هغه پر مابینځ مه پرېږدئ شفیع الله ته په څه شي اخته ما خو ټول اکاونټونه جوړ کړ دا یم زده کړه کوم وروره ښه و او د ده چینل خامخا سبسکرایب کړئ ډېره مرسته یې کړې ده الله تعالی دې ده ته خیر ورکړي